ما بي سي زي ما بي سي زي زي پمکی زنو یارا وجری لبلا ڈی ووڑی ما بي سي زي زي پمکی زنو یارا وجری لبلا ڈی ووڑی آئے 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 فضل لالا بالکل دلاچو نڈک کاوا فضل لالا کله چې رتانی نه راغلی نو په سوچونو کې غر ډوب پروت دی اخیر دا څه چل دی هیڅ هم نشته غلامیا دا راته ووایه چې خان څه وخت تللی و او د راتلو یې څه ووایې هلکه خانجي خو غرمه وتی دی او کیدی شي چې سبا له راشي د الیکشن کاغذونه جمع کوي خو تاسو نه خفه و ته خو ماښام اجي بابا کره تللی وې که نه خیر و خیر نه و که نه ځکه خو تللی وم د چا پوښتنې له تللی وم فکر کوم چې زما دا چاقو و چا پولیس ته به نښه کړې وي تا به ته انکار کړی و که نه چې دا چاقو زما نه دی څه د ماشومانو خبرې کې کمیشنر صاحب سره پوره پوره ثبوت و چې دا چاقو زما دی د چاقو عجیب بابا سره سویمه ده ته ما دې سوچ ته لږ پرېږده په دې خپل اړه لږ زور وکړه اسې فرهن دادا که زه دې په دې خبره پرې کړې وې که نه نو حالانکې دېږي چې چېرته ښه مشوره مې در کړې وي زه لا په خپله په خبره نه یم پوهې تا به څه پوهېږم ټیک ده نالا ستا خوښه په ایمان دې ما نه و خپلې نیام مشورې اخیستې